دنیا فانی دا سوک بزی سوک برازینا دا پختو فلم ایکٹر جانداد خان نن پا اسلام آباد کے وفات شو یو تازہ خبر یو نو خبر السلام علیکم ٹھول مرگر سلام امید لرم چی ٹھول مرگری بخی ٹک ٹاک ویزا احسان فاروق قدر منو دا پسیار چیر تکم تصویر خکاری جانداد خان جی تاسو بے ڈیر خپے جنے یو فلمی ایکٹر چی ڈیر وقت کے فلم کی کارو کو جا تقریباً 25-30 سال بکی گی چی دے فلمونو کی کار کئی بیا دا فلمون پرے خو دتا چی کم دنو سا بیماری ہو لگی دلا او سا بیماری دیر زیادہ تیرہ کڑا شپا گو میشتی بیماری تیرہ کا دنن نافتا مخ کی چی کم دنو سا پا فیس بک بانی پا یوٹیوب بانی خلکو دیر افاغوان خواری کڑی بچی جانداد خانی فلمی اکٹر دا وفات شوے دے مر شوے دے بیا چی کم دنو جانداد خان کا ویڈیو ہمو گتل آگا تصویران ہمو گتل چی لکا زما او زخو جوندیم او زما پا جوندون بانی خلق زما مرگ خبر خوری نو خودشتہ ډیر زیات خفه شو بیا چې کم دینو ملک یاسر پنوم باندې دوبه کې مرګر هم دې زمو هغه سره رابطه او ساتل او ټول حقیقت او تخکاره کو جزا الحمدلله روغ جوړې ما شکر دې نو نن چې کم دینو دا خبر چې کم دا حقیقت سرګن شو جانداد خان چې کم دینو هغه په ریل کې وفات شو تاسو ټول مرګر ته درخواست چې جانداد خان ته د زړه نه دعا وکړي ځکه چې دنیا فانی ده هر سړی بمري اکا زیم اکا دا دے کا بل دے کا ہر سوک دے نو دا غا ویڈیو صرف لگا پا دیتے آروما چی تاستا یو پیغام درکم یو میسج درکم چی جانداد خان تا شپیشل دو ہو گئی دیر مننمکم زی احسان فاروق دا خدای پامان